سلامونه په لندن کې د بي بي سي پښتو ټلویزیون نړۍ دا وخت ګوري زیا سنا صاحبم د نن سټیکم بی بی سی موندلی چې په افغانستان کې د طلاق ثبت شوې قضیې 99% ډېرې شوې دي. تر ډېره ښځې طلاق غواړي، خو څه یې اړیکه وي ترې اورو یې. د ایران پر تیلو او بانکي سکتور د امریکا بندیزونه سر له ننه پیل شول، خو ولسمشر حسن روحاني وایي نه یې مني. خبرونه کې له دې ټولو سره سره د امریکا کانګرس ټاکنو ته د ساعتونو انتظار، ټولې غاړې د وروستي ځل لپاره له خلکو غواړي چې رایه ورکړي. او د راتلونکي خواړه نن هغه کمپنۍ در پیژنو چې وایي غواړي خلک وهڅوي چې اوبو مور یا چورچورۍ ته ورته حشرې وخوري، خو ګټه به یې څه وي؟ سړی مشهی د بی بی سی پښتو ټلویزیون نړۍ دا خبرونه هم دا اوس پر بی بی سی پښتو راډیو او فیسبوک هم په ژوندۍ بڼه خپرېږي، هلته یې هم اورېدلی او لیدلی شئ. بی بی سی موندلې ده چې په افغانستان کې د طلاق ثبت شوې قضیې 99% ډېرې شوې دي. په دې اړه زموږ خبریالانو د افغانستان له ټولو 24 ولایتونو د تیرو 3 کلونو شمېرې راټولې کړي دي. موندنې ښیي چې په 2016 کال کې د افغانستان په محکمو کې د طلاق نږدې 4500 پرېکړې شوې وې، خو په تیر 2018 کال کې دا شمېرې نږدې 15500 وې. د بی بی سی دا موندنه ښیي چې د طلاق 80% غوښتنې ښځو کړې وې. کورنۍ تاوتریخوالی او د نفقې نه ورکولو ته ورته مسایل یې دلایل ښودل شوي دي. یو څو میرمنو چې طلاق یې اخیستی دی بی بی سی ته خپلې کیسې کړي دي. دوی نه غواړي نمونه او څیرې یې وښودل شي. کورنۍ سره به یې لاس یو کړ او وهلم به یې. د ده مور پلار خویندو وړونو ټولو وهلم. چې ده به نشه وکړه لا ډېره یې وهلم. یو ځل مې شکایت وکړ، څلوېښت ورځې بندي و. بیا یې کورنۍ زارۍ وکړې ومې باخه، خو بیا هم هماغسې شو. زما طلاق ته زړه نه و، خو مجبوره یې کړم. دغې بلې مېرمنې بیا له خپل مېړه سره له 15 کلن ګډ ژوند وروسته د تاوتریخوالي ضد څارنوالۍ ته عریضه کړې وه چې له مېړه جلا شي. زما پلار او دوه ورونه ووژل شول. په وژلو کې یې د ده لاس دی، ځکه چې میراث ته یې سترګې دي. زه یې په زور ځان ته نکاح کړم. زما بله خور یې په چا خرڅه کړه. له اولې ورځې مې نه دی قبول. له دوو کلونو راهیسې په شلتر کې یم. اوس یې بل واده کړی، خو نه ماته طلاق راکوي او نه راځي. خو ولې په افغانستان کې د طلاق او له یو بله د جلا کېدو شمېرې لوړې شوې دي؟ عدلي ادارو ته د خلکو مراجعه ډېره شوې ده او که کوم بل لامل لري؟ اری احمد زی د افغانستان سترې محکمې له ویان ته امان الله ایمان سره پرې خبرې کړې دي. زموږ ارقام هم ښیي چې په وروستیو کې د طلاق او تفریق شمېرې په محاکمو کې زیاتې شوې دي. زموږ عمومي ارقام هم په لوړه تللي دي. څو لامله کېدلی شي، په دې کې د خلکو آګاهي له خپلو حقونو څخه او پر محاکمو باندې د خلکو باور غشتلی شوی دی. په همدې اساس باندې د محاکمو په کارونو کې سرعت هم رامنځته شوی دی. د دې تر څنګ کېدای شي چې زموږ د کنترول او د تفتیش د اداراتو فعالیتونو ګستردتوب یا توسعه هم په دې کې مهم رول ودرلودلی شي. ایجاد د اعتبار په محاکمو باندې تر ټولو مهم لامل دی. موږ په محاکمو کې ډېر ګسترده تغییرات راوستي دي په وروستیو کلونو کې. تاسو د تغییراتو خبره وکړه، کدای سي راته ووایئ چې په لنډو کې دا تغییرات څه و چې خلک یې په عدلي ادارو باندې باوري کړي؟ قضا رهبري د ځانګړو معیارونو او مواصفاتو په اساس باندې چې په هغې کې د قاضي تقوا شامله ده، د ولس شکایتونه د دوی نه په هغه ساحه کې، د دوی اقتصادي وضعیت او د دوی رویه د ولس سره، دغه ټول مواصفات چې یو لیست موږ ورته جوړ کړی دی، قضا رهبري د همدغو شکایتونو په اساس باندې تقریبا په 4 کلونو کې موږ 2800 قاضیان تغییر او تبدیل کړي دي. او موږ ګورو چې بخصوص په لویو ښارونو کې چې هلته امنیت تامین دی، د قضا په اجراتو کې فوق العاده مثبت تغییرات راغلي دي او موږ به دې پروسې ته دوام ورکوو. بی بی سي موندلې ده چې په کابل او هرات کې تر ټولو زیات د تفریق او طلاق فیصلې ثبت شوې دي. که دا راته ووایي چې په دې دوو ولایتونو کې لاملونه یې په ځانګړي ډول څه دي؟ د امنیت شتون هم په دې کې رول ولري. بخصوص په کابل باندې زموږ توجه ډېره زیاته ده، ځکه دلته د قضا رهبري شتون لري او موږ زر شکایتونه رارسېدلی شي او زر اجرات دې په اساس باندې کیږي. د نفوذ زیاتوالی هم شاید تاثیر ولري
او په خصوص د ولس د سواد د کچې لوړوالی ما مخکې هم یادونه وکړه. دا ډیر مهم لامل دی، یعنی ځینې خلک خبریږي چې موږ د حق لرو چې دلته باید په دې رابطه باندې عریضه ثبت کړو، او مقابل کې ګوري چې دوی ته خدمات رسیږي او دوی په د غوښتنې مطابق فیصله کیږي. یو شمېر هغو مېرمنو چې د تفریق پړاوونه تیر کړي دي، هغوی دا شکایت کړی دی چې البته ستاسو د کارکوونکو نه یې شکایت کړی دی چې سم چلند ورسره نه کیږي. تاسو داسې شکایتونه ترلاسه کړي؟ موږ ته شکایت وقتاً فوقتاً راځي. موږ د دې شکایتو د څېړنې لپاره ادارې هم لرو. زه تاسو ته ډاډ درکولی شم چې هره هفته کې تقریبا د قضا همکاران یا د قضا منصوبین د هغو اجراتو په رابطه باندې چې دوی کوي هم توبیخ کیږي او هم ستایل کیږي. د په دې معنی باندې چې دوی سره محاسبه شته ده. دوی کولی شي زموږ د ادارې د کنټرول او مراقبت او د تفتیش د ادارو سره تماس ونیسي. هغوی په منظمه توګه د قاضیانو اجرات څیړي او د قانون سره ارزیابي کوي. سموږ د دې اونۍ د ستاسو غږ پروګرام موضوع هم پر هم دی باندې ده. پروګرام پر پنځمه باندې خپلې کې پکې بوختو چې د طلاق او یو له بل د جلا کېدو پیښو زیاتوالی پر ټولنه څه اغیز لري. که تاسو په دې اړه نظرونه لرئ او غواړئ له موږ سره یې شریک کړئ، کولی شئ له موږ سره تماس ونیسئ د بی بی سي پښتو فیسبوک او ټویټر او برېښنالیک له لارې، چې بیا ستاسو نظرونه په خپرونه کې له نورو دوستانو سره شریک کړو او خپره یې. وسام د سیمه او نړۍ یو څو نور لاند خبرونه. د چین ولسمشر شی جین پینګ وایي چینایي اقتصاد سم او ښه روان دی. دی دا ډاډ له امریکا سره د سوداګریزې جګړې په اړه له اندېښنو سره سره ورکوي. ښاغلي شی د یوې مهمې سوداګریزې غونډې د پرانیستو پر وخت خبرې کولې او څو ژمنې وکړې. ژمنې په دې اړه وې چې چین به له بهره د اخیستونکو موادو اندازه ډېروي. د ترکیې چارواکي وایي په استنبول کې د سعودي په قونسلګرۍ کې د ژورنالیست جمال خاشقجي له وژل کېدو وروسته د پاکارۍ یوه ډله ودانۍ ته ورلېږل شوې وه چې ټول شواهد پاک کړي. وایي سعودي د ښاغلي خاشقجي له مرګ څو ورځې وروسته د زهرجنو موادو یو متخصص له یوه کیمیا پوه سره قونسلګرۍ ته لېږلی و. په عین وخت کې ریاض ملګرو ملتونو ته ویلي دي چې د ښاغلي خاشقجي وژنه پلټي. جنوبی کوریا او امریکا دواړو بیا خپل پوځي تمرینات پیل کړي دي. دغه تمرین 15 میاشتې وړاندې هغه مهال د لپاره ځنډول شوی و چې له شمالي کوریا سره د اړیکو په نرمولو کې به مرسته وکړي. اوس په راتلونکو دوو اونیو کې د جنوبی کوریا په سویلي ښار پوهانګ کې نږدې 1500 سرتیري په دې پوځي تمرین کې برخه واخلي. د ایران ولسمشر حسن روحانی ژمنه کړې ده چې د امریکا لخوا پرې نوي لګول شوي بندیزونه به ماتوي. د امریکا نوي بندیزونه د ایران د تیلو او بانکي کاروبار په نښه کوي. دا پرې امریکایي ولسمشر له هغه وروسته ولګول چې امریکا یې له ایران سره له یوه اټومي تړونه وویستله. خو ښاغلی روحانی وایي دا بندیزونه ناقانونه، غیر عادلانه او د نړیوالو مقرراتو خلاف دي. دوی مرګ پر امریکا شوارونه ورکړل او پر ولسمشر ترامپ یې ملنډې ووهلې. دا زرګونه کسان په تهران کې د امریکا پر سفارت د برید د 9 کلیزې د نمانځنې لپاره راټول شوي وو. په ایران کې دغسې مظاهره هر کال کیږي، خو دا ځل پکې غوسه څرګنده وه. سغدریزو هم له ایران سره له اتومي تړونه د امریکا پر وتلو مظاهره وکړه. که څه هم ګڼو له اتومي تړونه د امریکا له وتلو سره مخالفت وکړ، ولسمشر ترامپ دا د خپلې واکمنۍ یوه لویه لاسته راوړنه بولي. پر ایران بندیزونه ډیر پیاوړي دي. دا تر ټولو سخت بندیزونه دي چې موږ لګولي. ګورو چې څه کیږي، خو درته ویلی شم چې ایران په ښه دریځ کې نه دی او دا زما له ولسمشر کېدو راهیسې یو لوی بدلون دی. دا اقدامات پراخ دي چې په ترس کې به یې د ایران د اقتصاد مهم ستنې په نښه شي او د ایران د تیلو پر صنعت، د لیږد رالیږد او بانکي سکتور اغیزه وکړي. د بندیزونو په لست کې د څه باندې 200 کسانو، شرکتونو، بیړیو او الوتکې نومونه شته. په ورته وخت کې له ایرانه د تیلو پر اتو لویو واردونکو چې هند او جاپان هم پکې شامل دي، دا بندیزونه په موقتی ډول اغیز نه لري. شاید بعضی جاها لازم باشه کم. خو د ایران ولسمشر ویلی چې د ده په خبره له دې غیر قانونی او نامشروع بندیزونو به په ویاړ سره ووزي. این برای ملت ما غیر قابل قبوله.
دا زموږ ولس ته د منلو نه دي. هغه څه چې نن امریکایان کوي یوازې پر خلکو د فشار په خاطر دي، پر بل ځای فشار نشته. فشار به هیڅ جای دیگه نیست. امریکا هیله مند ده چې دا اقدامات به ایران اړ کړي چې د خپل اتمی او بالستیک توغندیو له پروګرام لاس په سر شي او په منځني ختیځ کې له نیابتي جګړې لاس واخلي. د ترامپ اداره وایي له تهران سره یو نوی او ار اړخیز تړون غواړي، خو اخوا د ایران د انقلابي ګارد مشر پرون ژمنه وکړه چې د بندیزونو پر وړاندې به مقاومت وکړي، ځکه نو داسې ښکاري چې په لنډ وخت کې د خبرو میز ته د ایران د ورستنېدو چانس لږ دی. په همدې حال کې افغان حکومت وایي له دې چې بېله دې چې وایي دا بندیزونه به یې له ایران سره سوداګري څومره محدوده کړي، وایي پر چابهار بندر د دغو بندیزونو د اغیز په اړه یې له امریکایي چارواکو سره خبرې کړي دي. بلخوا د افغانستان د سوداګرۍ او صنایعو خونه وایي که چیرې دغه بندیزونه سختیږي نو له ایران سره د افغانستان دوه اړخیزه سوداګري زیانمنولی شي. نورګل شفق د دې ادارې له اداري او مالي مرستیال احمد توفیق داوري سره پرې خبرې کړي دي. زمنګ تر دوه کال وړاندې تقریبا 2 میلیارډ د سوداګرۍ کچه وزمنګ د زمنګ او د ایران تر مابین، مګم په تیر یو کال کې چې بعضی تازیرات په ایران باندې وځه شول، دغه تجارتي اړیکې زمنګ یو څه کم شوې او حجم د تجارت مو کم راغی. موږ له بدیلو بندرونو د نورو گاونډي او سیمه هیوادونو استفاده وکړه. حالت هوایی د لیزونه جوړ شول، دلته د هم د ریل د پټلې د لارې نه هم استفاده وشول، او په شمال او جنوب او په نورو بندرونو کې هم د دینه د بدیل په توګه استفاده وشول. تقریبا نیمایي تزمنګ د سوداګرۍ کچه راټیټه شول. د دې ترڅنګ چې دا خدمات کمیږي، واضح دی چې هلته هغه نورو خلکو ته چې د کار زمینه مساعد دی، که حمال دی، که جوالي دی، که مثلا ترانسپورټر دی، که هوټلي دی، د دې سره خو دا کچه راټیټیږي او خلک ورځ په ورځ زیاده بیکاری او د بیروزګاری ریلورته او ساته د فقر هم زیاتیږي. دا یعنی مخ مغه افغان کارګر دي چې اوس په ایران کې کار کوي، په غو يم وایي د افغان کارګر چې اوس په ایران کې دی، هغه خو چې د کاروبار د پاره تللی دی، او دا واضح خبره ده چې وګړي به هم یا بیرته راځي یا به حالت کارونه په ټپه دري. مخ کې مو د بندرونو خبره وکړه، چابهار بندرم اوس نه پوهېږي چې څومره به د دې اغېز ورباندې وشي، خو افغان حکومت ویلي دي چې هڅه کوي افغانستان په یو ډول له دې بندیزونو نه استثنا کړي چې په ایران لګېږي افغانستان ته ضرر ډېر ونه رسېږي. فکر کوي حکومت په دم ګړی زه تاسو ته ویلی شم چې تقریبا اضافه له 130 تجار یا شرکتونو، افغاني شرکتونو، زمونږ په چابهار کې سرمایه ګذاري یا پانګه اچونه کړې ده. تر اویا میلیونو ډالر وهلته د افغان پانګوالو پانګه اچونه شوې ده په ډیرو مختلفو برخو کې. د دې ترڅنګ همدومره چې موږ ته د ارزښت وړ د ایران او چین ته هم دا مهمه ده، افغان غواړم هندوستان او چین هیواد ته. دا اوس حال هغه معلومات چې موږ لرو هندوستان امریکا ته وړاندیز کړی دی چې تر هغو چې د چابهار د بدل د بندر بدیل پیدا کیږي او داسې یو سیمه یا یو لار دوی ګوري چې د چابهار بندر په یوازې لغنه په عین شرایطو استفاده وکړي، دا مجال یا دا موقع امریکا ورته ورکړي. د امریکا سره په خبرو کې دی چې د چابهار بندر له دغه تعزیراتو نه په استثنا کې راولي. د افغانستان حکومت هم وړاندیز کړی او موږ هم تقریبا شپږ میاشتې مخکې دا وړاندیز وکړو چې دلته زموږ تجارتي اړیکې دي، باید تجارتي او سیاسي اړیکې دا سره مجزا او تفکیک شي. دا بی بی سی پښتو ټلویزیونی خبرونه نړۍ دا وخت کوي. اوس یو لنډ د ملورو بیرته چې رسنیږو نو ډېر په زړه پورې معلومات به درته راټول کړي دي. راسره اوسئ او چیرې مزئ، ځکه زموږ د دوامې برخې مطالب به مخامخه وخت شي. لندن کې د بی بی سی پښتو نړۍ دا وخت یو ځل بیا سره مشه د نن د سر خبرونه مودي. بی بی سی موندلې ده چې په افغانستان کې د طلاق ثبت شوې قضیې 9% ډېرې شوې دي، او د ایران پر تیلو او بانکي سکتور د امریکا بندیزونه سل نه پیل شول. ولسمشر حسن روحاني وایي نه یې مني د افغانستان د سوداګرۍ او صنایعو خونه وایي که چیرې دغه بندیزونه سختېږي نو له ایران سره د افغانستان دوه اړخیزه سوداګري زیانمنولی شي. په امریکا کې د ولسمشر ډونالډ ټرمپ له ټاکل کېدو رئیسی امریکایان بیا سبا یعنی د نومبر په 6 د رایو مرکزونو ته ځي. دا وار دې لپاره چې د کانګرس غړي وټاکي. د دوی رایه به د ډونالډ ټرمپ ولسمشرۍ ته ډېره مهمه وي. خو د کانګرس ټاکنې څه دي او ولې مهمې دي؟ ځواب یې په دغه رپورټ کې ګورو.
سبا ته امریکا کې د کانګرس ټاکنې کیږي. ځینې به وایي چې دا خو یوازې د کانګرس ټاکنې دي، خو خبره داسې ده چې د همدغو ټاکنو پایلې کولی شي د سپینې ماڼۍ راتلونکی وټاکي. د نومبر په شپږمه به د کانګرس د کنټرولولو لپاره مبارزه پیلېږي. دیموکراتان او جمهوری پالان به دغې ودانۍ کې د څوکیو ترلاسه کولو لپاره هلې ځلې کوي. همدې چت لاندې د امریکا ښي اړخي او کیڼ اړخي قانون جوړونکي یو بل سره ویني. اوس یې ډېره برخه د ولسمشر ټرمپ د جمهوری پال ګوند واک کې ده. د کانګرس یوه برخه د سنا یا مشرانو جرګه ده. دلته جمهوری پال یو 50 څوکیو سره اکثریت دي او 9 څوکۍ د دیموکراتانو دي. د سناتورانو دریمه برخه به په ټاکنو کې برخه اخلي چې ډیره یې دیموکراتان دي. د کانګرس دوهمه برخه د استازو جرګه ده. دلته 240 جمهوری پال او 195 نور یې دیموکراتان دي. دلته نو د ټولو څوکیو لپاره سیالي کیږي. نظر پوښتنې ښیي چې ښایي دیموکراتان د مشرانو جرګې په پرتله دلته د استازو جرګه کې اکثریت وګټي. نو که دیموکراتان دلته اکثریت وګټي څه به کیږي؟ دوی به د ټرمپ د کورنیو اجنډاو مخه ډپ کړي او قدرت به یې دومره پراخ شي چې د ټرمپ او د هغه د ادارې په اړه به پلټنې وکړي. د ټرمپ مخالف ګوند بیا آن کولی شي د هغه د استیضا پروسه پیل کړي. نو څومره شونې ده چې ولسمشر ټرمپ به بیا له ولسمشرۍ لرې کړای شي؟ د دې لپاره به د سنا یا مشرانو جرګې 2/3 برخه مثبتې رایې په کار وي. د امریکا په تاریخ کې تر اوسه داسې نه دي شوي، خو په سنا کې اکثریت به د دیموکراتانو لپاره کافي وي چې د قاضیانو او د کابینې پوستونو کې د ولسمشر ټرمپ غوره کسان ویټو کړي. که جمهوری پالان د کانګرس په دواړو خونو کې اکثریت همداسې وساتي نو بیا به څه وشي؟ ښه، نو دې سره به ولسمشر ټرمپ وکولی شي چې خپلې ټولې تګلارې بې له کوم خنډه په مخ بوزي. د رویټرز خبري اژانس هغو دوو ژورنالیستانو چې په میانمار کې ورته 2 کلنه بند سزا ورکړل شوې ده اپیل کړی دی. پر دوی تور دی چې د دغه هیواد د پټو اسنادو د افشا کولو قانون یې مات کړی دی. د دواړه ژورنالیستان تیر ډسمبر میاشت نیول شوي وو. رویټرز وایي ژورنالیستانو یې د برمایي پوځ لخوا پر مسلمانو روهینجایانو ظلمونه څیړل نو ځکه نیول شوي وو. د هند په پلازمینه ډیلی کې له دیوالۍ وړاندې هوا ډېره ککړه ښکاري او اټکل دی له دې هم ډېره ککړه شي، ځکه خلک به اورلوبې کوي. که څه هم د هند سترې محکمې پر اورلوبو یو څه محدودیت لګولی دی، په هند کې د هوا ککړوالي اندازه له هغه چې د روغتیا نړیوال سازمان یې د منلو وړ بولي 40 برابره ډېره شوې ده. او چیلی په لندن کې له ناشنل هیستوري میوزیم غواړي چې د یوه لوی ژوي چې نږدې 10,000 کاله پخوا په پاتاګونیا کې اوسېده هډونه بیرته ور وسپاري. د دې ژوي هډونه او پوستکي په 1900 کلونو کې بریتانیا ته راوړل شوي وو. دا هډونه د چیلی پلازمینې سنتیاګو ته په 3,000 کیلومترۍ کې په یوه سمڅه کې جرمنیانو موندلي وو. په کندهار او هلمند کې د تاوتریخوالي او نامنۍ له کبله 500,000 کوچنیانو ته د پولیو یا ګزند ضد واکسین نه دی شوی او په دې وروستیو کې په همدې ولایتونو کې د پولیو 2 پیښې هم موندل شوي دي. د دې خبر نور جزئیات تاسو کولی شئ زموږ په ماښامنۍ راډیو خپرونه کې واورئ. نن یې کوربه متین سمسور دی، خپرونه هغه وړاندې کوي او د افغانستان پر اونۍ مو د پښتونخوا پر اتو بجې باندې پیلېږي. نو کولی شئ راډیو پر وخت ورته چالانه کړئ. د لوبو سپور له ټکر په خبرونو کې لومړی فوټبال. پرون په انګلند پریمیر لیګ کې مانچستر سیټي او ساوثهمپټن په اتحاد لوبغالي کې په لوبه باندې بوخت وو او ساوثهمپټن یې په 6-1 مات کړ. دوی اوس د جدول په سر کې دي. چلسی له کریستل پالاس سره لوبه درلوده او 3-1 وګټله. چلسی اوس په جدول کې 2 نمبر شوه. د استرالیا کرکټ ادارې یو وروستی کس چې له دندې استعفا کوي پخوانی کپتان مارک ټیلر دی. دی د استرالیا کرکټ لخوا څه موده وړاندې په لوبه کې د درغلۍ د رسوایۍ له امله خپله دنده پرېږدي. په مارچ میاشت کې که مو په یاد وي لوبغاړو په جنوبي افریقا کې په توپ کې ګوتې وهلې وې چې یو څه یې بدل کړي. د کرکټ په یو بل خبر کې بیا نن پاکستان له نیوزیلند سره د 20 اوریزو نړیوالو لوبو په پیلوبه کې بوخت دی. دا لوبه په ابوظبي کې کیږي او هند د 20 اوریزو لوبو په پرانیستونکي لوبه کې ویسټ انډیز ته په 5 وکټو ماته ورکړه. د دې لړۍ لوبې په کلکټه کې کیږي. بله لوبه بیا سبا ده.
او په تنس کې بیا د پاریس ماسترز سیالۍ او پایلوبي پایله ډېره حیرانوونکې وه، ځکه د دې لوبو نړیوال اتل نواک جوکوویچ ته 22 کلن روسي لوبغاړي ماته ورکړه. کارون خاچنوف اوس مهال په نړیواله کچه یولسم ځای لري او لومړاندې یې پایلوبي ته د رسېدو لپاره دریو پیاوړو لوبغاړو ته ماته ورکړې ده. د حشرو خوړل ښایي د هر چا خوښ نشي، خو ځینې کسان باور لري چې دا ښایي د خوړو راتلونکی وي. اوبومور یا چورچورۍ ته ورته ژبې له پروټین ډک دي. اوس د ویتنام په هوچمین سیټي کې یوه اداره چې کرکټ ون نومیږي وایي اوبومور ښایي یوه لار وي چې پرې وکولی شو د نړۍ ډېریدونکی نفوس موړ کړو. زما نوم نم ده، 9 کلن یم او د کرکټ ون بنسټ ایښودونکی یم. موږ به چرچرکانو نه تر ټولو ډیر اغیزناکه او داسې پروتین جوړ کړو چې هر څوک به یې د اخیستلو وس ولري او راتلونکي کې به د خوړو یوه برخه وي. ما د خوړو او کرنې د سازمان یو رپورټ ولید چې ویل یې په 2050 کال کې به د نړۍ نفوس 9.5 میلیاردو ته ورسیږي، نو اړ یو چې کرنیز محصولات هم 80% ډیر کړو. د تولیداتو له اوسني سیستم سره دا شونې نه ده. د کرکټ ون کمپنۍ بزګرو ته پیسې ورکوي چې چرچرکان وروزي. بزګر بیا هغو ته د کساوا په نامه د یو ډول ونو پاڼې ورکوي. دا هغه کانتینرونه دي چې موږ یې کاروانګرو ته ورکو. دا یې د خوندیتابه سیستم ده. دا د چرچرکانو د ساتلو او اوسېدلو ځایونه دي. دا هم د هوا د تصفیه کولو سیستم ده. هوا ترې ځي او راځي چې کانتینر کې د هوا جریان پیدا شي. او همدارنګه دغه د تودوخې سیستم دی چې د شپې لخوا کانتینر کې هوا توده ساتي. دا هر څه د یو اپ له لارې په اتومات ډول کنټرولېږي. دا حاصلات بیا له پخېدو وروسته میده کیږي او د چرچرکانو وړه ترې جوړیږي. بیا نو د ډوډۍ، چپسو او مکرونیو په څیر خواړه ترې جوړیږي. موږ باور لرو چې که وکړای شو د خوړو بازارونو ته لار ومومو، نو ډېر ژر به پکې خپل ځای ترلاسه کړو. همدا مو لا نور کار ته هڅوي. د کرکټ ون کمپنۍ څه موده وړاندې خپل یو بل مرکز هم پرانیست چې ورسره به د دوی د تولیداتو ظرفیت په میاشت کې له 15 لسو نه 15 500 ټنو ته لوړ شي. دا تولیدات به بیا د امریکا، اروپا او استرالیا بازارونو ته صادرېږي. د خپرونې د پای شېبې مودې درځئ. دلته په لندن کې تاریخي کلا ټاور آف لندن ته ولاړ شو. په ودانۍ کې 10000 څراغونه لګولي شوي دي چې د لومړۍ نړیوالې جګړې د پای ته رسېدو د 100 کالو پوره کېدو یاد پرې وشي. دا مراسم هر کال کېږي او موخه یې دا ده چې د ټولو هغو کسانو یاد وشي چې په لومړۍ نړیواله جګړه کې وژل شوي دي. دا څراغونه به د نومبر تر 11 ورځې همداسې لګېدلې وي. نو خپرونه مو همدلته پای ته رسیږي، خو کوم پوره نه وي لیدلی او یا غواړئ بیا وګورئ کولی شئ زموږ ویبپاڼه سر ورښکاره کړئ، ځکه د 24 ساعتونو لپاره پر ویبپاڼه باندې پرته وي دغه پروګرام. دا خپرونه پرې پرته وي. bbc.com ته کلا شئ، هلته یې لیدلی شئ. نو د پروګرام تر څنګ ډېر نور په زړه پورې مطالب هم پر ویبپاڼه باندې شته، مرکې، انځورونه او ډېر نور څه چې خامخا به مو خوښ شي. نو خپرونه مو هم دومره متر سبا مخام شپږ او شپږ نیم بجو. هر چی چې آرام خوشاله او خوندي وسئ. ښه وخت او ښه شپه.